او بس دا وړي خبرې دي مړی زما قسم دی لکه دا ما را دوره وخت تېر که زما بس چې زه ډېر زور کوم زما د پن سره کاري زه دې ځکه تا د علي شاه مور دی او بس زه بس زما دغه لیړ دی اوس تاسو یاره زه نه شم ویل څه دی که تاسو ډېر مخکې نه ځئ راځئ ګیمونو ته که نه زه خو لا که هوسټر یم خو د ګیمونو نه ومه لکه دا اوس ورو ورو دا دې راځم که نه خو کېدای شي ستا نه لږه غلطي لږه د دی نه وي نو بس خبره در وکوئ دې به نه سې دا خلک خبرېږي اغه وای کنه وای ما پسې خبرې کړې مثال صحیح ده کپرو په غیره یا نور څه وسو تا کړی ٹھیک تا هغه چې بیا دغه څه جای دی به وکي او کتا نه کړی خبره ده ختمه بشي بس دې خو دور سشته دی نه نو دور لا پلان کی ته ویل اورډینګ لیتا و یو آر ویل آل ټایم 18 اله کنو را کړی دوباره انګلیش وی قسم په خدای چې بلاک کوم دی بس قسم میرا تو خوړه You are eating a khuraak aga ka ya tadil ta maata English ki ke? Mute ka. Appa doda ya po ina. You are young or you are this is ladies boy or this junior or this sara ji. Usmein ko ma mobile kam jay ke ho. Dez a kiri khayu kana. Mobile nishta ya. لرشارو کا شسړی کم رستاره د موبایل ته په زمانه په دوبه کې کې ها ای جنې سره گیم مکوا ماته کې شي خمد ماته کې شي جنې د ماته کې شي خمدان وي چې مې کو وسره زما د خبرې مطلب دارې زه خو وای سړی ما کله چا سره کله چا سره او مرګره د بل ټیپ کوي قربان کنا زه رسپیلا کې مزه چې کله نیغه مې ډیر وخت لګي ته خپه زما له ته مرزا زی وزاد مزال ول سړی مخ ختمه خبره ما سره دا کیسې کتارې م کوه دې په ما خپل شو سو کو چې زما خور سره ته مې نه والی کې ما ورته سم ډیر میسج کو کو جواب ایران کړه ته په دې خبره باندې وي ته جواب په ځای بدل مونږ بل ځای درکو کنه اسما راغلی اسما افغان ओके ओका सर बाबू ट्रिपल डेमर करो ब्रदर आप कैसे हैं ठीक है अब्दुल्ला दो हजार रात पूरा कर दे पमा पनिशमेंट करो थैंक यू जलाल जान खाई खाई عبدالله له پلپینه وګوره ما خو در له کمن شي غا ګډ مارننګ فرند تاسو یو منیګن نډي خوشاله اوسې مننه یو منیګن نشته چا سره تب برانډ خپل جنای یم نه ته جنای نه جنای دا انا مجار کے عبد اللہ قربان جوڑا خود روڑے کا نام جوڑا دے روڑے عبد اللہ جار دے چم عبد اللہ یو دو درے میں چھو تا کھینا قربان احسان دائیں اور تو ہے صدام سرولی گیم نے کہی خو دې ځای نه پوهېږم چې ستاسو کابل په کار دی که مړه په کار ده زه نه یم خوښه خپل وی که نه که نه صدام پای کوي صدام نه خو ولي الله دی مې ولي دا غړ لګي
ولی اللہ صدام فالو کرے صدام شریف لڑکا ہے پتہ نہیں ہوا چھو یا گزار لکھنا تو بیام پر تاسو تا ما شل پیری ویلی دی کنا اگوی دا سے زان جوڑ کا چھ پا خپل دعا کابل شیا سڑے دا چھ پا سوال دا چھا دعا گواری کنا دا زان نا دا سی او شی جوڑ کا چھ مطلب مونگا تاسو تا کینو یار دا بل نیا دوم صدام ام انسان دا مونگا ام انسان تاسو میای اس تاسو دا سی شی چھ زدر تا کینم چھ مجبور شم پاک خبر دا پنشمنٹ کوا وای دری پنشمنٹ સ્ટારું બે પનિશમેન્ટ લાંબા કપડે બદલે કા ઓકે ડ્રીમ પનિશમેન્ટ દરવાજે ટોકી ગયા ડ્રીમ પનિશમેન્ટ ગોલ નવા બત તો મા મતલબ પૈને શિદ્દા દા નૂર ખલક કે આદમ કના આગા બગરી બુદે દિલ દિલ તક માલ પ નમૂનો બાંધ ડરા રૌ બાસા જરા તર ખપલ પ્લાન નમ ખે માગા પકે લીકે કમેન્ટ્સ કે હવા યાર અબે કવ બલ ખબર ઓરા સ્ટારું બે પનિશમેન્ટ લાંબા સાદ્રેમ પનિશમેન્ટ પકી પૂરે જવાના છે અફગાની વેલ સાદ્રેમ પનિશમેન્ટ દરવાજે તો ફેજા પકે ખુદલ તક નિશતા હદ ચેન્જ કા ઓખે માતા સે સે જલ્દ પૂરા રો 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 રોતા ઓકા તો શી ગતિ દીઓ વા ડ્રમ પર ઓતે ઝળા પઝળા તો ખેલા સે સકડકઈ મેડકઈ ભવી કના ના કડકાન દલ તનિશતા રોશનદાન ખુદાય દા કમરા ને દા ગોધામ દે ઓકે હા ઓકે કના પુર હા આગ વર દે عبداللہ تناستے یو گل رولا چلے گے غصے مصے پہ کوما وی قربان عبداللہ دغسی پنشمنٹ ہوا اوف قربان دشم عبداللہ تما تا پیوخ پاودری دری زبان پیوخ پاودری گا زنا ما نما دفل لی مرزای پنشمنٹ پاکی چارا وستی دی اول آمبا حلک اول آمبا سر میں درد یار دا او دا سری دا جالے دی کس دی او دی طرح پڑن دی تا جوڑا مانگا مانگا کانو گوتا تا نکڑی دا مڑی માશ અલ્લાહ દે બોડી તે પનિશમેન્ટ તો કા do my punishment drum ta bana khije tu dar ban la khapa kam payo khpa de udrum pay kim te o pere ubara wali ur ka so kwar la bayo kanan ma rahe ta las ki o laka o da ho o bele de so chwar ta khija o drum ta che sa ga ta khija aw aw al ta khija bara اللہ
سوارو که زره خطل نیما برو خوی جا دفتو پسر که نه و زن نخر جوڑ که ملگرو ڈبل ٹیپ کوئی کنا چھے ڈبل راشی چھے بل پنشمنٹ پہ اوکو کنا ڈبل ٹیپ ہو کئی ٹول مل کے ڈبل ٹیپ لائف شیئر ملگرو سمرا کسان چھے ناسی ڈبل ٹیپ آخلے روز پردہ ڈبل ایو بندی زکا نا خورے سرگی مرو باسا پریو بزی دنا زا شلی تلی شاری مارا مرگرو ڈبل ٹیپ کوئی کنا یو شانتی سکور دے 93-93 مرگرو پوش کئی زمان سکور عبداللہ لیک سرون سکور مخ کشی براو خیجا برا زدانا منم دیتا کینا دا سی ٹیٹ کینا دیتا برا شا زنا منم دا کاتنی خکتا پریوزی خکتا پرشتے کسام نیچ رکارنی باسی خری کینا یو زوی میرے دا خر آوازونا رو باسا دا گوڑا گوڑا کوا کنا گورے آوازونه رو باس آخری زل دری زل آوازونه پورا پسلگو کی خر جوڑ شا